Reyes. السلام علیکم ګرانې مینهوالې زه فیضان ګلستان یم یو ځل بیا حاضر ما دوستانو زما چې کوم نننۍ هغه ټاپک دی تاسو په سټارټنګ کې چې دی نو دا ورکوټ شاندې کلیپ صحیح کړی و په دې کې دا چې کومه ښځه ده دا مریم ده نو مریم تاسو خو پېژنې دې وخت دوستانو مزې دي د مریم دي ټول مزې د مریم دي تاسو به ورته تپوس کوئ چې د مریم څنګه مزې دي نو دوستانو د مریم داسې مزې دي یو اړخ ته چې دی نو نیلم ګل ده او بل اړخ ته چې دی نو فاطمه ګل ده نو مریم ډیر هوښیاره ده هغې ته ښه پته ده چې نیلم ګل خلاف زه خبرې کوم نو بیا چې دی نو زما ګزاره نه کیږي او که د فاطمه ګل خلاف خبرې کوم بیا هم زما ګزاره نه کیږي نو دې وخت چې دی نو مریم د نیوټرل کردار ادا کوي او څه داسې په طریقې باندې ادا کوي چې په هغې کې د هغې خپله ذاتي فایده ده نو دوستانو د هغې ذاتي فایده تاسو به تپوس کوئ چې څنګه ده نو هغه داسې د هغې ذاتي فایده ده نیلم ګل سره چې کوم شو وي چې کوم ځای کې ډانس کوي نو هلته کې نو هغه ځان سره د هغې دا کوشش وي چې مریم ما سره وي نو مریم ځان سره بوزي او فاطمه ګل چې کومه ده نو مورا چې کوم دی نو چې کوم خواته فاطمه ګل بوزي هلته کې شو ډانس لپاره نو فاطمه ګل هم چې دی نو د هغې کوشش وي چې زه مریم ځان سره بوزم او مریم هم ما سره وي نو دوستانو داسې د مریم مزې دي خوند مزې دي او هغې تر اوسه پورې نه فاطمه ګل ته کنځلې کړي دي او نه نیلم ګل ته نیلم ګل چې څه ټایم خبرې ورته کوي کنځلې کوي نو دا مریم ورسره وي او ویډیو والا مریم جوړوي او فاطمه ګل چې کالام دترې ده بیا هغې نه علاوه سوات او مری د راغلې ده نو دا ورسره مریم هم تللې وه کالام ده تللې وه او بیا واپس ترې نه راله نو مریم چې دی نو د نیوټرل کردار ادا کوي خو ډېره هوښیاره ده خپل ذاتي مفاد دپاره ادا کوي نو بس دوستانو دا ضروری میسج دا پیغام او مال خپل دوستانو سره شیر کوم که ویډیو کې مال سره غلطی شوی نو زه بخښنه غواړم ان شاء الله دوستانو ډیر ژر تاسو سره به یو نوی ویډیو کې به ملاقات کیږي دا خپل ځان ډیر خیال ساتئ د لویله پمان والسلام